د چمن پر لت وهونکي وایي چې موږ په زور د پاکستان هیڅ قانون ته غاړه نه ږدو. د چمن پر لت وهونکي چې د تیرو 40 ورځو راهیسې د سپین بولدک چمن پر دروازه د پاسپورت جبري کېدو په غبرګون پر لت وهلی وایي د پاکستان هیڅ داسې قانون نه منو چې د پښتنو په زیان وي. زرګونه کسان د سویلي پښتونخوا چمن په ښار کې په پیل شوي پرلت کې راټول شوي وو او د پاکستان له لوري د سپین بولدک چمن په دروازه د پاسپورت د جبري کېدو په غبرګون کې د پاکستان د پریکړې پر ضد شعارونه ورکول. د دغه لاریون د ملاتړ په موخه تېره ورځ د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتین هم ورغلی. د چمن د لغړي اتحاد مشر غوث الله وایي موږ د پاکستان هیڅ داسې قانون نه منو چې زموږ په زیان وي. موږ پر دغه دروازه په هیڅ ډول پاسپورت نه منو که د پاکستان حکومت خپله پریکړه وانخلي. موږ بیا اغزن تار له منځه وړو او په خپله سیمه کې د پاکستان هیڅ دولتي کارکوونکي د کار کولو او ژوند کولو اجازه نه ورکوو. دغه پرلت وهونکو د تیرو 40 ورځو په اوږدو کې د ورځې له لوري د لسګونه زره کسانو په شتون کې خپلې غوښتنې د پاکستان حکومت ته وړاندې کړې وې. خو دا لومړی ځل دی چې د زرګونه کسانو په شتون کې د شپې په سړه هوا کې راټول شوي کسان د پاکستان له لوري د پاسپورت د جبري کېدو په پریکړې پر ضد شعارونه ورکوي. د پښتون ژغورنې د صوبایي مسؤل فدا محمد قبایل وایي که موږ د پاکستان د پاسپورت پریکړه ومنو نو د لر او بر افغان ناره پای ته رسیږي. زموږ پښتونولي پای ته رسیږي. دا زموږ وروستۍ جګړه ده چې باید خپل حق ترلاسه کړو. د پاسپورت په جبري کېدو مو په لکونه وګړي بیکاره شوي دي او ان ډیر ځوانان ځان وژنه کوي. خو موږ به نور د پاکستان داسې پریکړو ته نه تسلیمیږو او خپل حق به ترلاسه کوو. د پاکستان له لوري د پاسپورت د جبري کېدو له امله د ډیورنډ کرښې دواړو غاړو ته د زرګونو کسانو سوداګري او کاروبار بند شوی. د یاد پرلت د ملاتړ په موخه د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتین هم چمن پرلت ته ورغلی دی.